جسوادنیوز.کام مینوالو السلام علیکم. زیم خورشید علی او کتون کنن پا امپیریل هاسپیتل مکان باغ کی موجود یو. دل دی دا تینی سیمی دا پارا یو پروگرام شروع شوی دی کم چی دا پاکستان اٹامک انرژی ہیڈ ڈاکٹر دا ڈاکٹر سمینہ امانت اغنن سواد تر آغلی دا دل دی چی کم دا تینی سیمی پیشنٹی آغو گوری آغوی تا پراپر علاج کئی په کې پی کې دا اول نیزل دی چې دلته یو پراپر ډاکټر د دې مرض لپاره رااله او هغه پیشنټ چې کوم په دې بیماری کې اخته دي او پو هم نه دي چې دا بیماری اصل کې ده سه مونږ صرف په وینه پاس کو او په وینه باندې هغه پیشنټ چې دی هغه ژوندې ساتو. خو نن کم د دې پراپر چې کوم ډاکټر دا هغه راغلي د هغوی سره به په دې باندې ډسکشن کوو چې دا بیماری څه ده دا څنګه لګي او د دې علاج څه دی. یوازې وینه پاس کول علاج دی که نه د دې میډیسن هم د دې علاج ته دی. دې وخت کې زموږ سره کیپټن نعیمه ګل موجود ده کوم چې د ډېر وخت نه په خپل هم په دې مرض کې اخته ده او کوشش هم دا کوي چې د سواد کم خلک دي هغوی کې شعور راشي. هغوی نه به تپوس کوو چې نن هغوی دلته څله راغلي دي ځکه چې دوی خو علاج پېښور کې کوي اسلام آباد کې کوي. د دوی نه به د دوی د لایف ایکسپیرینس الو بیا به مخکې ځو د نورو چې کوم بیماران دي بیمار کسان دي د هغوی سره به خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ټولو مخکې خو راته دا ووایه چې تاسو هم ډېر وخت نه مونږ وینو ډېر پروګرامونو کې مونږ وینو تاسو هم د دې بیماری ښکار یې. نو دا بیماری تاسو باندې ډېر وخت تاسو سره جنگ وکړو او لګیا جنگ ورسره کوئ نو څه ګڼئ دا د انسان په بدن باندې دې څونه اثرات دي؟ کله چې زه د شپږو میاشتو نو ما ته تھلیسیمیا لګېدلې ده. زه خپله تھلیسیمیا میجر دی ما ته نو په خپله یو تھلیسیمیک زیم نو ما ته دا خبره ډېره زیاته فیل کیږي چې تھلیسیمیا یو مطلب مونږ دې سینو شو اغسته چې تھلیسیمیا مونږ لایټ والو یا به ایزی والو چې بس دا لایف ته دې سره بتیریږي. د تھلیسیمیا یو پراپر ټریټمنټ پکاري پراپر اویرنس پکاري چې معاشري ته مونږ پته چې دا یو تھلیسیمیا دی او مونږ یو تھلیسیمیک ټریټ کوي. تھلیسیمیا یو ډیزیز مطلب مونږ ته ډیزیز نشوي دا یو ڈسارڈر دی او دا لائف ٹائم ڈس آرڈر دے. خو تھلیسیمیا مونږ لگو دے کے تقریباً 15 ورځې پس بلڈ نو مونږ یو خو مونږ ته سیف بلڈ پکاری بل مونږ ته بلڈ سره سره ٹریٹمنٹ پکاری ځکه چې کله مونږ یو بیک بلڈ و لگو نو د هغې سره زمونږ ٹو فیرٹ آئرن زیاتیږي. نو کوم چې زمونږ سره آئرن زیات شي په باڈی کې نو هغې نه بیا ڈفرنٹ پرابلمس کریئیٹ کیږي. نو د هغې پرابلمس دپاره کوم چې مونږ ته په باڈی کې جوړ شي هغې نه مونږ ته ہارٹ پرابلم لیور پرابلم بونس پرابلم دسې نورم ډېر زیات کمپلیکیشن سٹارٹ کیږي. نو په سواد کې پرابلم څه دی؟ سواد کې اویرنس نشته. نه خو پیشنٹس ته دا وایي چې یو تھلیسیمی کوشي نو هغې څه وایي چې دته بس بلڈ لګوي او دی بجوند دی. نو نه دا بالکل هم نه دی. دا زموږ د ژوند مقصد نه دی. زموږ د ژوند مقصد څه دی؟ علاج کول اینه ور کول علاج کول. نو زموږ د سینټر دغه مقصد دی چې موږ خلکو کې اویرنس پیدا کړو. نو زموږ د 2011 نم دغه کوشش دی چې اول خو زموږ پرایورټی وای چې موږ سیف بلډ ورکو دین زموږ پرایورټی وای چې موږ ٹریٹمنٹ ورکو. نو الحمد للہ بلڈ مونگ ورکو ٹریٹمنٹ ہم دریم دے اویرنس اینڈ پریونشن. بیمار میں خدا ماما جویا میرا وسط دے آغا نشتے پا مسافہ رہی دے آو جنن ویدا ڈاکٹر رازی جو دے تھا مونگ دل تک راوس دے صحیح دا نو جدا میرا بانے ہو شیز مونگ دے مریض دیر وقت خوش ہو جو مونگ دے ڈاکٹرانو من گرزو دا آغے سا ریزرٹ نہ راوزی تکلیفوں نہ جو خدا اشتے لگا دیر میلو شید مونگ تھا مخی او جو اس سب ذہن کے راضی جی مونگا دا تکلیفوں نہ تاسو دا یاد کو بیماری خدا دا کر گئے ماں وہ ہم کال دے جدا بیمار دے را ماشوں او ترقی نہ کہ ہر میاش کے مونگ دل تک گرا ولو ہر میاش کے را ولو او دا قش تیرا ولی نو دل تور دا سکے نو دل دے دی ایمرجنسی کی ورتا ڈری پاس کی او درے روز جو مونگا دل تک گو لگی جو نین ڈاکٹر نشتے سبا راشے جو بیا مونگ انتظار ہو جو بیا دل تک لاٹ شو تقریبا شلو روز کی بیا واپس رازو سونا خرچم لگی دا زینا سونا ٹائم نو خرچہ کو مونگ نہ لگی تقریبا 4-5 ہزار روپے مونگ نہ پھیرا لگی صحیح ہاں خو جو دل تک ایمرجنسی کی مونگ پیسے نہ اخلو ولی جے دروں نہ ہوئی تھا سو جو 4-5 ہزار روپے مونگ نہ لگی ہو دل تک یو بل سرا پاتی شو پورٹل لگی نہیں جو اغا مونږ سره مړ دردی لکه یو بل وګ خپل کتون کو محمد اقبال سره ناستې مایکرو بایولوژي کړی دا او تاسو به منه ایم نه دا تھلیسیمیا پیشنټ او ماشاءالله ډیر په ښه صحت دي. نو هغه والدین ته چې هغه همت بیری دا غوډه پر دا یو ژوندې مثال دی دوی له راځو دونه بوختنه کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اقبال صاحب دارا توې دونه تم دی وا د ژوند نشي ته به می سی وکی. بالکل جی الحمدلله کور نه سپورټ او فیملی بیک گراوند الحمدلله بالکل سپورټ کوم او
بالکل تم وزن یقین وګه ماده نه لګی چې تاسو ته دا بیماری ده نه نه بالکل فائټ کول پکار دي هر څه سره فائټ کول پکار دي صحیح دره تو چې سونه تکلیف هغه تاسو ته ملاوي دو کله چې بلډ پاس کیدو هغه وخت کې دوه اویرنی سول کنن چشته نن الحمدلله ډیر اویرنس دی په وخت هو اویرنس نو دوه اویرنس نو ونن سبا سمره دي کم خلق چې بدی مرض کې اخته دي یا اغه خلق چې اغه نیو نیو ودونه کې اغه د بس میسج ورکوي همیش دار چې تلسیمیا چې دین دا یوازې د یو مرز نوم نه دی دا د غنو مرز نوم دی چې دای سره بیا ټول فیملی په عذاب باندې نو دا د نمخ کې چې کم ټیسټ دی ایچ بی الکتروفوروزیس سره کول پکار دی او چې کلیر نو ټیکتا او چې کلیر نه نو دا واده دی رکتا مو ټل شي دی واده تلسیمیا کی مطلب اس کا پورا خاتمه کیسے ہوگا کیا کرنا چاہیے لوگوں کو تھیلیسیمیا کا خاتمہ جو ہے وہ ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم اس کو ہونے ہی نہ دیں اور اس کے لیے مطلب ہمارے پاس اتنا علم ہے کہ ہم اگر چاہیں تو اس کو روک سکیں کیونکہ کوئی بھی بیماری کو روکنے میں کم خرچہ ہوتا ہے مسائل کم ہوتے ہیں نہ کہ ایک بیماری ہو جائے اور پھر اس کا علاج جو کہ مریض کے لیے بھی تکلیف دہ ہوتا ہے اور ویسے بھی ایک اکنامیکل برڈن ہوتا ہے ٹھیک ہے تو اس کا روکنے کا بہت آسان طریقہ ہے کہ اگر جس خاندان میں یہ تھیلیسیمیا ہے وہاں کے سارے بچے جو ہیں ان کی فیملی ہم کہتے ہیں اسکریننگ کرا لیا جائے جس بھی فیملی میں کوئی تھیلیسیمیا میجر ہے ان سارے خاندان میں جو ینگ لوگ ہیں ان کی اسکریننگ کرا لیا جائے اور یہ بس انشور کیا جائے کہ جو تھیلیسیمیا مائنر ہے ایک اس کی دوسرے تھیلیسیمیا مائنر سے شادی کرا جائے بھلے فیملی میں ہی کریں لیکن جو مائنر ہے کیریئر ہے اس کی نارمل سے کریں تو کوئی مسئلہ نہیں دو کیریئرز کی شادی آپس میں نہ ہو ٹھیک ہے تو پہلا سٹیپ ہے کہ ہم سب لوگوں کی ممبرز کی سکریننگ کریں اور وہ بھی جب سکریننگ میں پتہ چل جائے گا کہ یہ کون کیریئر ہے کون نہیں ہے تو اس کے اندر پھر یہ فیصلے کرنا آسان ہو جائے گا یہ تو سب سے آسان طریقہ ہے اور اس کے نتائج بھی بہتر ہیں دوسرے یہ کہ ہم کہتے ہیں کہ اگر بالفرض شادی ہو گئی اور بعد میں پتہ چلا کہ دونوں کیریئر یا ایک بچہ تھیلیسیمیا میجر کا ہو گیا اور تب پتہ چلا کہ تو اس میں مختلف ٹیسٹ اویلیبل ہے جو ہم کہتے ہیں نا کہ حمل کے پہلے 12 ہفتے میں اگر ٹیسٹ کرا کے سی بی ایس تو پتہ چل جائے کہ تھیلیسیمیا میجر ہے تو اس کو وہ آفر کرتے ہیں ٹرمینیشن کی لیکن میرے نزدیک یہ کہ اگر اس چیز کو اپنے تھیلیسیمیا کی آگاہی اویئرنیس اتنی زیادہ ہے کہ لوگوں کو تھوڑا ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے اور اپنے خاندان کی اسکریننگ ضرور کرا لینی چاہیے تاکہ ان دو کیریئرز کی شادی ہی آپس میں تم چلے ملا ٹیسٹ نہ ٹیسٹ نہ اوپر لا ہو جو شور اوپر بنا ٹیسٹ نہ ملا ہے بل جما بل معصوم دے راغا اس ادری میں اس تو چین ہو تخی امن اس نے نہ میں ضرور نہ سے راغا وان اس نے ہاں مکھ دسی ڈاکٹر بس دے ہو اسلام آباد تم تلے دے او اغبل چین نہ ہم دغه اینی دراولو بل جے تم چتا نہ دے بوتلی اول دل تک کم ہوشو جی حل تو زیادہ کی گیا گاڑے بم کے دغ بم کے کہنا دل تک خرچہ کم آیا بس الن ہو مطمئن ہو دغا کے خو کو اور اس پہ روز پتہ میں نے خو کر لیا کتن کو دا رائل امپیریل ہسپتال اجمل سے براسر موجود دی تنا کوچی دوی دا ضرورت ولی محسوس کو اور اسلام آباد نہ ڈاکٹر راوستہ داغ مریضان دا پارا چپ پورا صبح کی داغ دا پارا ڈاکٹر نشتہ دے اجمل صاحب ٹول نمک کی درتا ڈیر مینا درکو اور ڈیر شکر گزار یو چپ سوات اور ملکن ڈویژن کی تاسو اسٹپ واغستو اور ڈاکٹر راوستہ تیری سیمے دا پارا نو تاسو سر گڑنے ددی ضرورت تاسو لی محسوس کو ڈیرا ڈیرا مہربانی زدہ سوات نیوز ڈیر شکر گزار یم چتا سورا لئی او ددی ایونٹ یو حصہ جوڑا شوئی اصل کې د دې شاید چې د دې د ډېر بده کې د مریضان دي چې هغه ډېر غریب دي د دې خرچه ډېره سیوا ده او بار بار ده دې خلکو ته اصل کې د دوایانو ډېر زیات ضرورت او زموږ سره دلته کې یو فارمیسي د کمیس ډایرکټ په نوم باندې چې موږ 24 ګنټې سرویس ورکو نو موږ د مریضان نه لو چې د سره داسې دوایان وي چې هغه نه پیدا کړي هغه ډېر په مشکله پیدا کیږي قیمتي هم سیوا نو موږ د خلکو له بده کې ډېر زیات مجبور خلکو او هغه بردی دوانو د لپاره پېښور اسلام آباد یا دې زینو دتلو موږ په هغه باندې خپل طرف نه په نو پروفیټ نو لاس باندې انویسټمنټ وکړو چیرې د خلکو ته موږ دوانې ورکو نو پروفیټ نو لاس مطلب درته یو دوی په 7000 ملاویږي موږ د کمپنیانو سره خبرو کړو هغه موږ په 3500 په 4000 دی ورکو مطلب هغه ګټه او هر سره تی موږ
بالکل نو اغه سره سره به موږ ته دا پته ولګی دا به د دې مریضان نه نو چې هغه موږ ته دا ویره زموږ سره د یو معمولی ټیسټ یا د ډاکټر د معاینې لپاره بیا موږ اسلام آباد لاهور یا دې ځایونو ته ځو ډیر ډیر واقعي پکې رالی نو موږ وی چې د یو ډاکټر موږ ارینج کو چې هغه دلته راشي او زموږ د سواد دا کوم مریضان چې دي سواد نه بلکې د ملکنډ ویژن یا د نورو ضلعو چې هغه راشي او هغه ته ډاکټر په دې ځای اویلیبل شي یعنی ډیر د کرایانو نه د دې هسپتالونو د تلو نه په هوټلو کې د پاتې کېدو نه د دې ټولو خرچونو موږ بچ کړل نو په دې طریقه باندې دا مطلب کوم علاج دوی ته په 5-6000 10000 پرې وته هغه دوی ته په 2-3000 موږ کوشش دا کوو په 2-3000 کې موږ امید کوو چې په دې کې به نور خلک هم داسې مخ کې شي چې ردی به سپورټ کړي نو دا کړي دا د شکایت د چواز په یو کس باندې کې دا وایانو یا د دې یو ضرورت راغی نو دلته موږ ته پته ولګي دا چې وجیه فاونډیشن په دې سېکټر کې سرویسز ورکوي په دوایانو کې موږ ته ډیره زیاته اندازه نه و چې یاره لکه کومې کومې دوایانې په کار دي په کومه طریقه به ارنج کیږي نو په دې کې هغه موږ ته یو ټیکنیکل سپورټ راکو چې یاره کم کم میډیسنز دي په کومه طریقه باندې موږ لیکو دي خلکو ته کم پرابلم ده نو موږ د هغه ډیر زیات مشکور یو چې یاره هغه موږ په رائټ ډایرکشن کې ګایډ کړو او زمونږ کم افورټس یا زمونږ چې کم مهنت هغه په صحیح ځای ولګي دا ډیر زر موږ د ارنجمنت وکړل شو دا اکټیویټي به یو پیری کنه دا ډاکټر سي به تاسو بیا اویلیبل کوی نه جی دا به یو پیری نه دی به راځي په هر دویم هفته باندې یا په هر هفته باندې به دی راځي او د دې داسې مریضان چې د هغه علاج وکړي د دین علاوه داسې خلک کوم زموږ سره پسواد کېشته چې هغه تا اکثر د ویني مختلفې مسایلې خو هغه ته د ډاکټرانو نه ملاويږي نو موږ ایون هغه خلکو لپاره هم په دغه طریقه باندې به علاج کوو د وجیه چې کوم تلسیما سنټر دی د هغه ډاکټر صاحب راته موجود دی دا غوښمه شکریا دا چې هغه یو سوال د خلکو کې اوی یو پراپر ډاکټر نه یو د خپل علاج نه خبر شو تاسو ډیره مننه جی تاسو په سواد او جی دا منګه فرست ټایم دی لکه په هیستری کې چې د تلسیمیا ماشومان ته په کور کلی کې هیماتولوجیست ډاکټر هغه اویلیبل شو او دا ټول کریډټ زور کوم رائل امپیریل هسپتال ته دا غو ټیم ته چې دا غو د مهنت په وجه باندې ډاکټر صاحبہ دلته رااله ادروایز چې ماشوم ته معمولی کمپلیکیشنز یا به پېښور ته تو یا به اسلام آباد ته تلو موسٹلی خدا خلق افورڈیبل نو او بل دا خبر لینگویج فرق هم ډیر زیات او هلته بوردو وا بلکې هلته چې ماشوم بیا ایڈمیٹ کړي دوم دوه درې ورځې نو دا غو ډیر زیات لکه هغه نشو افورډ کولای په اس لحاظ هم نو دا ولنې زل چې دا رائل امپیریل هسپتال کې دوه ته هیماتولوجیست اویلیبل کړه نو اوس په کور کلی باندې خلکو ته هغه غوا ډاکټر مهیا شو نو د دې نه بل غټه خبره نشته زه شکریا ادا کوم او زه خلکو ته اپیل کوم چې دسې تلسیمیا ریلیټیډ بلډ ډیزیز ریلیټیډ نو هیماتولوجیست دلته وسته رائل امپیریل هسپتال کې خپل اپوائنټمنټ ستړي څنګه چې نن تلسیمیا وړه راغلي دغه شانتي تاسو خپل ټول لاتلې شي خپل چیک اپ کولای شي چې دا کم په دې سوسایټي کې کم اګنور خلک ته د کم د دې خلکو چې ډاکټران چې دغه ته دونه اندازه نشته بلکې د سوسایټي ته نشته ده چې هغه په دې موقع باندې د خلک راوصل مونږ د سپورټ مونږ ته راکو سمینه امانت ته د اسلام آباد نه راغلي د خلک ګوري دلته او ماشاءالله د دې سره کم چې سونو مریضان دي هغه ټول سټیسفاید مطمئن دي خپل علاج نه نو په دې اړه باندې زه د وجیه فاونډیشن هم شکریا ادا کوم او د سواتنیوز هم شکریا ادا ډیر مهرباني ډیر مننه کتون کو تاسو پروګرام وکړو دا هغه ماشومان د پاره مونږ دا پروګرام کړو کم چې د تلسیمیا په مرض کې اخته دي او په هغه کې وجیه فاونډیشن چې دی هغه ډیر زیات هیلپ کوي د وینې په مت کې د نور دوایونو په مت کې نو هغه مخیر حضرات ته هم زموږ ریکوست دی چې د دوی سره خپل تعاون وکړي د وینې په مت کې یا د دوایانو په مت کې یا نور چې دوی کوم فیسیلیټیز ورکوي هغه پیشنټ چې څوک په دې بيماري کې اخته وي نو په کار دار چې موږ یو قدم چوت کو د دوی سره ملاتړ وکړو او دا کم مرض چې په خیبر پختونخوا کې او په سوات کې په لوی مقدار باندې د دې خاتمه وشي اجازه راکړئ د الله په